د قیامت په ورځ نور هم د لمر په حرارت کې زیاتوالی راځي. خلق به سوځي او مړه کېږي نه، لمر به دونه رانږدې سي لکه خلق چې په تناره کې ناست وي او لمبې پر بلې وي، خو مرګ نسته. په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې روایتوي، رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم فرمایي: تدنى الشمس يوم القيامة من الخلق حتى تكون منهم كمقدار ميل. يعني دا قامت پورزبا المر وخلق تا دون رانز ديسي چه دا دوی سخبا دا يومل پر اندازة لروي. اصحاب کرام وای: والله مج نپو هیجو چه دا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دا مل پا لفسر چه مقصدو؟ ایا هغه د مزکی د مسافې یو ملي مقصد وو او که یا هغه سلایي مقصد وو چې سترګې په توریږي؟ ځکه په عربي کې میل هغه د سترګو د تورولو سلایي ته هم ویل کیږي، او مل هغه معینه اندازه مسافه هم ده. خو په هر حال دواړه سخت دي، په هر اندازه چې رانږدې سي تاسو فکر وکړئ. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور هم پسې وفرمایل: فيكون الناس على قدر أعمالهم في العرق، فمنهم من يكون إلى كعبيه، ومنهم من يكون إلى ركبتيه، ومنهم من يكون إلى حقويه، ومنهم من يلجمه العرق إلجاما. قال وأشار رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيده إلى فيه، رواه مسلم. يعني المر بدا انسانانو پر سر دا يومل پر اندازه ولاروي، او خلق با دخپل عملو پر اندازه پا خلوكي غرق وي. دا زنو خلية با دا تر بجلكو پوري وي، او دا زنو دا با تر زنگنو پوري وي، او دا زنو خلية با تر نامه پوري وي، او زینو ته به خلو قیزه ور اچولی وي. راوی د حدیث وایي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپل لاس و خلی مبارک ته اشاره وکړه، یعنی خلی به یې تر شوندانو پورې وي. خلق به پرېږدې دوسی، او د ټول بدن څخه به یې خلی را بهیږي. د خلقو د بدنو څخه به خلی را ایلسي، او هر څوک به د خپلو ګناهو پر اندازه خلی کوي. د یو چا خولی به د هغه تر بجلکو پورې وي، د چا دا به تر زنګنو، او د چا دا به تر نامه پورې رسیږي، او د ځینو کسانو خولی به د هغه تر شونډانو پورې وي، لکه قیزه چې ور اچولې وي. خبرې به نسي کولای، آه به نسي ویلی، حتی دغه جمله به هم نسي ویلی چې یا رب، ځکه چې خوله خلاصه کړي خاورې او خولې یې خولې ته ننوځي، او دا هغه خولی دي چې د قبر د خاورو سره ګډې سوي دي. سبحان الله، ته فکر وکه چې دغه خولی او هغه خاورې 50,000 کاله د یو چا پر بدن پرتې وي، څه قسم بوی به یې ځي؟ ښه فکر وکه، دغه د تکالیفو ورځ مو په مخ کې ده چې یو انسان به په خپلو خولو کې غرق وي او نه به مري. خو بیا هم موږ د دغه ورځې څخه بې پروا یو. مسلمان وروره او مسلمان خوري، ما بیرېږي، په دغه ورځ کې یوازې عذابونه او تکلیفونه نه دي، بلکې د مسلمانانو د پاره رحمتونه هم سته. زما مقصد دا نه دی چې تاسې وبیروم، مګر زه غواړم چې زه او ته خپلو ځانو ته متوجه سو، د خپلو ځانو د پاره کومه خوا خوښوو، عذاب که رحمت. تاسې الهي رحمت ته وګوري چې پر مسلمانانو یې لري. په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری روایتوي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: سبعة يظلهم الله يوم القيامة في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل ذكر الله في خلاء ففاضت عيناه، ورجل قلبه معلق في المسجد، ورجلان تحابا في الله، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال إلى نفسها، قال:
إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه. يعني ودل دي چه دا كامت پا ورز الله جل جلاله پخبل سايه كده روي هغا ورز چه بيل دا جل جلاله دا عرش دا سايه سخه بل سايه نسته. عدل كون كي آمير حاكم او پاچا هغا زوان چه دا الله جل جلاله پا عبادت كي لوي سويوه هغا سوك چه پا تنهايي كي الله جل جلاله ذكر كده او ترستر گوه اشكراتويس هغه څوک چې زړه په مسجد پوری تړلی وي هغه دوه کسان چې د الله جل جلاله د پاره محبت سره کوي هغه څوک چې د منصب او شایست خاوند شذې و ځان ته وروبولي او دی وایي زه د الله جل جلاله څخه بیرېږم هغه څوک چې په پټه صدقه او خیرات ورکوي تر داسې اندازې چې د چپل اس نوی خبر چې د راسته لاس څه شي ورکړه. دا خو د حدیث شریف د لفظ ترجمه وه. تاسو راسي چې د ښه پوهېدلو دپاره د حدیث شریف و ترجمې ته څه نور تفصیل هم ورکړو. تاسو ولیدل چې د قیامت په ورځ څونه زحمتونه او تکلیفونه وه چې پر هغو سربیره د لمر د راکښته کیدلو او نږدې کیدلو په سبب ډیره زیاته ګرمي هم ده چې د هر چا څخه د ده د ګناهو پر اندازه خولې بهېدلې دي. هلته نه درخت سته نه دیوال چې څوک یوه سایه ته کښېني، مګر هلته یوه سایه سته چې هغه د رب عز وجل د عرش سایه ده او دغه سایه ته هیڅوک نسي ورتلای تر څو چې الهي اجازه ورته ونیسي، او دغه الهي اجازه فقط و اوو ډلو ته کیږي. نو اوس ته داسې فکر وکړه چې د قیامت ورځ او هغه شدیده ګرمي ده، موږ او تاسې ټول په لمر او په بیره کې په انتظار ولاړ یو، او د دغه اوو ډلو څخه د یوې یوې ډلې نوم اخیستل کیږي چې و دغه سایې ته دې ورسي، او ستا غوږونه په دې امید چې دغه سایې ته ورسي په هوا ولاړ دي، او دا دې د خپل رب عز وجل څخه امید دی چې د دغه تکالیفو څخه دې خلاص کړي. دا دې امید وي چې زه په هغه ډله کې سم چې دغه اوس یې نوم یادیږي او سایې ته ورځي. اوس دغه اوه ډلې یوه یوه اوره، او خپل ځان په دغه امید او انتظار کې بوله چې زه به هم په یوه داسې ډله کې داخل سم چې و دغه سایه ته دې ورځي. اول نارې کړسول، عادل امیران او پاچاهان دې دغه سایه ته راسي. خلق ور ولاړ سول، مګر ته د هغو کسانو څخه نه وې چې حاکم او امیر مقرر سوی یې. بیا هم د دوهمې ډلې په انتظار کې یې چې شایي په هغو کې داخل سم. دوهم وار بیا نارې کړسوه، هغه ځوان چې د الله جل جلاله په عبادت کې لوی سوی وي دغه سایه ته دې راسي. بیا هم خلق و هغې سایه ته ورهی کیږي، مګر داسې کسان سته چې په ځواني کې یې عبادت نه کاوه، هغه کسان به غمجن سي چې دغه چانس یې هم د لاسه ورکړي او د دغه سایه څخه نا امید سول. هو دا چانس خو یې د لاسه ورکړي، مګر بیا هم په دې امید وي چې ممکن په یوه بله ډله کې داخل سي. ځوانانو ځانو ته متوجه سي، ای هغه کسانو چې عمر مو د شلو کلو په شاوخوا کې دی، که نارینه یاست که ښځې، د رب عز وجل عبادت مه پرېږدئ. د قیامت د سختې ورځې سایه حاصله کړي. د قیامت د ورځې 50,000 کاله ولاړه ډیره دردونکې ده. د اوسه څخه د الله جل جلاله په عبادت کې ودرېږه او ګناهونه پرېږده. مګر هو دغه زما خبره دا معنا نه لري چې بالکل دې ګناه نه درڅخه کیږي، یا ځکه بې له انبیا علیهم السلام څخه بل څوک د ګناه کولو څخه نه دي معصوم، مګر ستا د ژوند اصل او اساس باید الله او د هغه جل جلاله عبادت وي. پس له شپږ او اوو کاله به ته هم د دغه لویانو په جمله کې یې چې اوس ارمان کوي او وایي افسوس ولې مو د شروع څخه د الله جل جلاله اطاعت نه کاوه،
خوري هغه پخې او سپین سرې شدي ته وګوره چې پر خپل تیر سوي ژوند افسوس کوي او وایي عمر په بې ستري او بې پروايي را باندې تیر سو. کشکې مې د پخوا څخه حجاب او پرده کولی، کشکې مې د الله جل جلاله اطاعت کولی، خو پس له وخت څخه افسوس او ارمان فایده نه لري. اوس درېیمې نارې ته غوږ ونیسه. ممکن ته تر اوسه ولاړ یې او دا امید هم نه وي چې د دغه ګرمۍ او خولو څخه دې ووځې. ته به وینې چې خلق په اوله او دوهمه ناره سایه ته ورهی دي او ته د لمر و ګرمۍ ته ولاړ یې. درېیم وار به نارې کړل سي. هغه کسان دې دغه سایه ته ورسي چې الله جل جلاله یې په تنهایی کې یاد کړی وي او تر سترګو یې اوښکې راتوی سوي وي. وروره او خورې، اوس د اوښکو د تویدلو په قدر پوسوې؟ د الله جل جلاله د پاره او د هغه عز وجل د یاد او بیرې په سبب د اوښکو تویول تا د دوژخ د اوره څخه ساتي، او د قیامت په سخته ورځ کې دې د عرش په سایه کې دروي. خو د تنهایی څخه دا مقصد نه دی چې ته به خامخا یوازې په کوټه کې ناست یې. دروازه به دې درپسې تړلې وي او ژاړې. ممکن ته د سلو نفرو په مابین کې یې او تنها یې، او ممکن ته یوازې په کور کې ناست یې خو زړه دې غواړي چې خلق دې دغه د ژړا په حال کې وویني. په دغه حال کې ته نه یې تنها. نو که ته د الله جل جلاله د بیرې وژاړې او ته نه غواړې چې دغه کسان چې ستا پر شاوخوا حاضر دي په تا او ستا په ژړا پوسي، فقط ته غواړې چې یوازې ستا رب دې وویني، دغه ژړا او دغه اوښکې قیمت لري. ته پوهېږې چې دغه یوه اوښکه د یوې اصلې ملغلرې قیمت لري. دغه اوښکه واخله او په نور مخ پورې یې د دې دپاره وموږه چې دغه ځایونه دي د دوژخ پر اور حرام سي. او د ځانه سر ووایه چې دغه اوښکې به مې د قیامت په ورځ د الله جل جلاله د عرش په سایه کې ودروي. او که بیا هم تر اوسه پورې و هغه لمر ته ولاړ یې، په عمر دې د الله جل جلاله د یاد او بیرې په سبب نه دي ژړلې. ستا زړه تر دغه اندازې سخت و چې هیڅ وخت ژړا نه درتلل. اوس و څلورمې نارې ته متوجه سه. ممکن د دغو کسانو د جملې څخه سې او سایې ته ولاړ سې. نارې به کړل سي. هغه کسان دې دغه سایې ته ورسي چې زړونه یې په مسجد پورې تړلي وه، یعنی مسجد یې خوښ و او همیشه د جماعت لمنځو ته حاضرېدل. ته به ډېر خوشحاله سې، ځکه ته به وایې زه خو هغه څوک وم چې مسجد مې خوښ او پر مسجد عاشق وم. زما کوشش دا و چې 15 لمنځونه ټول په مسجد کې ادا کړم. او که به یو وخت د ډېرې مجبورۍ په سبب د مسجد لمنځ راڅخه پاتې سو، ډېر به غمجن وم. البته مسجد او جماعت د نرانو د پاره دی، مګر ښځې هغه ښځې چې د لمانځه د وخت سره علاقه لري، چې لمنځونه پر پل وخت باندې کوي، یو لمونځ یې وکړي د بل لمانځه په انتظار وي، هغه هم په دغه جمله کې دي. مګر که ته د هغو کسانو د جملې څخه وې چې د مسجد لمونځ نه پاتې وي او ویل به دي چې دغه د کور او دکان لمونځ هم صحیح دی، نو اوس ولاړ اوسه. ته به وینې چې ستا د څنګ خلق سایه ته رهی دي، داسې خلق وررهی دي چې ته یې پیژنې، او ته به په هغه لمر او ګرمۍ کې ولاړ یې. اوس پنځمې نارې ته متوجه سه. ممکن ته هم په دغه ډله کې سایه ته ولاړ سې. نارې به کړل سي. هغه کسان چې یو د بله یې د الله جل جلاله د پاره محبت سره کاوه، هغه دې دغه سایه ته ورسي. هغه کسان چې د الله جل جلاله د یاد او ذکر د پاره سره کښېنستل، هغه کسان چې د دینی مسایلو د زده کولو د پاره سره یو ځای کېدل، هغه کسان چې د دین او اسلامي اخلاقو د زده کړې په سبب یې یو د بل سره محبت درلودی، دغه سایه ته دې ورسي. اوس نو ته ووایه، آیا ته د یو چا سره د الله جل جلاله د پاره محبت لرې؟ د یو عالم، د یو عابد، د یو زاهد سره د الله جل جلاله د پاره ناسته ولاړه کوې؟ دغه تجارتي ناستې ولاړې دي ډېرې کړې دي.
د غیبت او نمیمت مجلسیان ډیر لري، د خندا او مسخرو اشنایان دي هم زیات دي. خو د یو چا سره د دې دپاره هم محبت وکړه چې د دغه محبت په سبب د قیامت په سخته ورځ د عرش تر سایه لاندې ودرېږي. موږ او تاسې ضعیفه او عاجزه یو، د قیامت د ورځې د عذابو تحمل نسو کولی. خورې که تر اوسه پورې داسې څوک نه لرې چې د الله جل جلاله د پاره د الهي دین د زده کولو د پاره محبت ورسره وکړې، دغه اوس ولاړه سه یوه دینداره ښځه پیدا که او ورته ووایه زه ستا سره د الله جل جلاله د پاره محبت کوم. یو د بل سره به دیني خبرې د دې د پاره بیانوو چې د قیامت په سخته ورځ د عرش تر سایه لاندې ودرېږو. او که چیرې ته د هغو کسانو څخه وې چې د الله جل جلاله د پاره دي او د الهي دین د زده کولو د پاره دي د یوه عالم او عابد سره محبت نه و کړی، نو به اوس هم و هغه لمر ته په هغه خلو کې ولاړ یې. خوندو او رونو، زه تاسې ته د قیامت ورځ رسموم. خپل ځان هلته ولاړ وبوله او فکر کوه چې څه درته پیښیږي. دا فکر مه کوه چې یو څوک فقط نصیحت او خبرې درته کوي. بیا شپږمې نارې ته متوجه سه چې وویل سي هغه کسان چې د منصب او جمال ښځه یې ځان ته ور وبولي او دی ورته ووایي یا زه د الله جل جلاله څخه بیریږم. آیا دا ممکنه نه ده چې ستا په عمر کې دې دغسې ګناه ته په دغسې صراحت سره ور وبلل سي؟ اوس نو ته ووایه چې د دغسې غوښتنې په مقابل کې به ووایه یا زه د خپل رب څخه بیریږم، او که به وښویېږې. که د قیامت په سخته او ګرمه ورځ کې د رب عز وجل د عرش سایه غواړې، نو ځان قوي کړه، ثابت او قایم ودرېږه. که څه هم عبادتونه دې کم وي، فقط فرائض دې پر ځای کړي وي، خو د دغسې غوښتنې په مقابل کې ثابت ودرېدې، د الله جل جلاله د عرش سایه دې وګټل. مګر که ته د هغو کسانو څخه یې چې شپه او ورځ په ګناهو پسې ځغلي، ګناه خو نه ده درته راغلې، بلکې ته یې چې د ګناه د پیدا کولو په شوق یې او وایې کشکې داسې پېښه سي، نو ته په هغه سخت عذاب او شدید لمر کې ولاړ اوسه. خلق به وینې چې د عرش رحمان وسایه ته ورهي دي، او ته به په درد او غم کې د لمر و شدید حرارت ته نا امیده ولاړې. خو بیا هم یو چانس لا پاتې دی، کوشش وکړه چې دغه چانس د لاسه ور نه کړې. که دغه یو پاتې چانس دې هم خطا سو، کار دې خراب دی. د دې دپاره چې د رب عز وجل د عرش په سایه کې ودرېږې، آخرنی چانس لرې. او په والله زموږ او ستاسې څخه هر یو کولای سي چې په دغه ډله کې ځان داخل کړي، او دغه نن کولای سي چې د ځان دپاره دغه ضمانت حاصل کړي چې د قیامت په ورځ به د عرش الرحمن په سایه کې ولاړ یم. اووم وار او د آخري وار دپاره به نارې کړل سي هغه کسان دې دغه سایه ته ورسي چې په پټه سره یې خیرات او صدقه ورکول، تر داسې اندازې چې چپه لاس یې په دې نو خبر چې راسته لاس یې څه شي ورکړل. اوس نو د الله جل جلاله په رحمت او مهرباني سره دغه سایه ته ورتلل ډېر اسانه سول. که هغه شپږ اولني کارونه سخت وه، خو دغه کار تر داسې اندازې اسانه دی چې دغه اوس ور ولاړ سه او په یو مسکین پسې وګرځه، د مسکین تر پیدا کولو وروسته شاوخوا وګوره چې څوک خو به دې نه ویني. الحمدلله څوک دې نه ویني، نو مسکین ته ووایه اکا زه ستا څخه شرمېږم، په لاس کې خیرات او صدقه ور کښېږده او په ځغستا د هغه ځای څخه ولاړ سه، او ووایه یا رب ته شاهد یې چې چا ونه لیدلم، او انشاء الله د قیامت په ورځ مې د عرش الرحمن سایه حاصله کړل. دا خو یو قسم ولاړه ده چې د ځینو کسانو دپاره د دوو رکعتو لمانځه پر اندازه ده او د عرش الرحمن په سایه کې په راحت ولاړ دي. مګر هلته ځینې کسان 50,000 کاله ولاړ دي. د دغو انسانانو قوت او طاقت پای ته رسېږي،
درد او زحمت زیاتیږي. ته پوهیږې چې په دغه ورځ د آدم علیه السلام د وخت څخه بیا د قیامت تر ورځې ټول انسانان ولاړ دي. د انسانانو او پیرانانو څخه به دغه نارې وهل کیږي چې زموږ سره ولې حساب نه کیږي، زموږ د حال پوښتنه ولې نه کیږي، زموږ رب او ملایکې چیرې دي چې حساب را سره وکړي. وروره او خورې، ته د خپل ځان په باره کې فکر وکړه چې 50,000 کاله ولاړ یې او څوک دې د حال پوښتنه هم نه کوي. دغسې ولاړ اوسه، دغه د انتظار حالت تر عذاب هم سخت دی. خلق به په ډېر عذاب او تکلیف کې وي او په خلکو کې به دا نارې شروع سي چې په موږ کې داسې څوک نسته چې زموږ د پاره په الهي دربار کې شفاعت وکړي او هغه شفاعت دې قبول سي. آیا خلق د دې دپاره شفاعت غواړي چې جنت ته ولاړ سي؟ یا بلکې خلق د دې دپاره شفاعت غواړي چې حساب شروع سي؟ وایي موږ غواړو چې حساب را سره وسي که څه هم جهنم ته ولاړ سو، د دغه ولاړې څخه ستړي او په عذاب یو. نو به د دغه ولاړو خلقو څخه ځینې وځینو ته ووایي، آیا تاسې دغه حال نه وینئ چې موږ پکښې یو؟ آیا په داسې چا پسې نه ګورئ چې ستاسې رب ته ستاسې شفاعت وکړي؟ نو به ځینې وځینو ته ووایي، آدم علیه السلام ته ورسئ چې زموږ شفاعت وکړي. نو به ځینې مؤمنان و آدم علیه السلام ته ورسي او ورته وبوایي، ته ابو البشر یې، الله جل جلاله په خپلو لاسو جوړ کړی او پیدا کړی یې او خپل روح یې در پکښې پکړی دی او ملایکې یې تا ته په سجده کولو سره امر کړې، هغو هم سجده درته وکړل، الله جل جلاله په جنت کې استوګنه درکړل. آیا ته دغه حال نه وینې چې موږ ته راپېښ دی؟ نو اوس ته ستا رب ته زموږ دپاره شفاعت وکړه. آدم علیه السلام به ووایي، نن ورځ زما رب په هغه اندازه په غضب دی چې نه تر نن ورځې د مخه په دغه اندازه په قهر سوی دی او نه به وروسته په دغه اندازه په قهر سي. او الله جل جلاله زه د هغه درختې د خوړلو څخه منع کړم او ما نافرماني وکړه. نفسي نفسي نفسي، نن ورځ زه غواړم چې زه خلاصم بې له ما بل چا ته ورسي. نوح علیه السلام ته ورسي. دغه ډله به نوح علیه السلام ته ورسي او ورته وبه وایي، ته د مځکې و خلقو ته اول رسول یې، الله جل جلاله ته شکر کوونکی بنده بللی، آیا ته دغه حال نه وینې چې موږ ته راپېښ دی؟ نو اوس ته ستا رب ته زموږ دپاره شفاعت وکړه. نوح علیه السلام به ووایي، نن ورځ زما رب په هغه اندازه په غضب دی چې نه تر نن ورځې د مخه په دغه اندازه په قهر سوی دی او نه به وروسته په دغه اندازه په قهر سي. او زما دپاره یوه قبوله دعا وه چې هغه ما د خپل قوم د غرقېدو دپاره وکړل. نفسي نفسي نفسي، بېله ما څخه و بل چا ته ورسي، ابراهیم علیه السلام ته ورسي. دغه ډله و ابراهیم علیه السلام ته ورسي او ورته وایي، ته نبی الله او د مځکې د اهل څخه خلیل الله یې، آیا ته دغه حال نه وینې چې موږ ته راپېښ دی؟ نو اوس ته ستا رب ته زموږ دپاره شفاعت وکړه. ابراهیم علیه السلام به ووایي، نن ورځ زما رب په هغه اندازه په غضب دی چې نه تر نن ورځې د مخه په دغه اندازه په قهر سوی دی او نه به وروسته په دغه اندازه په قهر سي. او ما درې خلافه ویلي دي، نفسي نفسي، بېله ما څخه و بل چا ته ورسي، و موسی علیه السلام ته ورسي. دغه ډله به و موسی علیه السلام ته ورسي او ورته وایي، یا موسی، الله جل جلاله په خپل رسالت او ستا سره په خبرو کولو پر نورو خلقو فضیلت در کړی دی، آیا ته دغه حال نه وینې چې موږ ته راپېښ دی؟ نو اوس ته ستا رب ته زموږ دپاره شفاعت وکړه. موسی علیه السلام به ووایي، نن ورځ زما رب په هغه اندازه په غضب دی چې نه تر نن ورځې د مخه په دغه اندازه په قهر سوی دی او نه به وروسته په دغه اندازه په قهر سي. او ما داسې یو انسان وژلی دی چې د هغه په وژلو نوم امر کړ سوی. نفسي نفسي، بېله ما څخه و بل چا ته ورسي، عیسی ابن مریم علیه السلام ته ورسي.
دغه ډله و عیسی علیه السلام ته ورسي او ورته وایي، یا عیسی ته رسول الله او کلمة الله یې، ته روح الله یې چې و مریم ته یې ورکړې، د خلقو سره دې په کوچنیوالي په دانګو کې خبرې وکړې، آیا ته دغه حال نه وینې چې موږ ته راپېښ دی؟ نو اوس ته ستا رب ته زموږ دپاره شفاعت وکړه. عیسی علیه السلام به ووایي، نن ورځ زما رب په هغه اندازه په غضب دی چې نه تر نن ورځې د مخه په دغه اندازه په قهر سوی دی او نه به وروسته په دغه اندازه په قهر سي، خو د خپل ځان دپاره کومه ګناه نه یادوي او وایي نفسي نفسي، او وایي بېله ما بل چا ته ورسي، محمد صلى الله عليه واله وسلم تورسي. دغه ډله ومحمد مصطفى صلى الله عليه واله وسلم تورسي او ارتوايي، يا محمد ته رسول الله او خاتم الانبياء، الله جل جلاله تا تعام وعفو کړی ده، ستا د مخني او وروستني خطاوې یې ټوله در بخښلي او معاف کړي دي، اوس ته دغه د تکلیف او زحمت حال نه وینې چې موږ پکښې یو او پر ټولو انسانانو تیریږي؟ نو زموږ رب ته شفاعت وکړه چې حساب او کتاب شروع سي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمای، هو زه دغه کار د پاره یم، زه شفیع مشفع یم. په دغه هیبتناکه او حولناکه ورځ چې هیڅ رسول او هیڅ نبی د الله جل جلاله په حضور د خبرو کولو توان او جرأت نه لري، زموږ پیشوا او مهربان رسول صلى الله عليه واله وسلم د الله جل جلاله تر عرش لاندې سر پر سجده ایږدي، او په دغه عظیمه سجده کې د الله جل جلاله هغه حمد او ثنا وایي چې تر دغه د مخه هیڅ چا نه دی ویلي. اوس نو ته فکر وکړه، دا اول وار دی چې ته رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وینې، دا اول وار د پاره په دغه ځای کې ورسره مخامخ کېږي، خو خبرې نه سي ورسره کولای، ځکه دغه ځای د دغه نه دی چې ته ورسره کښېنې او خبرې ورسره وکړې، ته پر خپل ځای ولاړ یې او د لرې څخه یې وینې. ممکن په وروسته کې ستا او د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په منځ کې خبرې وسي، مګر دلته ته د لرې څخه ورته ګورې. اوس نو ته فکر وکړه چې ته به څونه ځینې شرمېږې، دا هغه څوک دی چې په دغسې سخته ورځ کې ستا د پاره شفاعت کوي، او ته د ده صلی الله علیه و آله وسلم په سیرت نه خبر، حتی د ده علیه الصلاة والسلام پوره نوم نه دی در معلوم، د ده علیه الصلاة والسلام په سنتو نه خبر، د ده صلی الله علیه و آله وسلم پر قسم او ډول او دس نه سي تازه کولای، هغه لمونځ چې در ښوولی دی هغه هم غلط کوي او په احکامو یې نه پوهېږي، هغه قرآن چې ده علیه الصلاة والسلام و بشریت ته راوړی دی هغه دې نه دی زده، او بیا چې تلاوت کوي پکښې ګډ او ړوند کېږي. نور شیان خو دې ټول زده کړي دي، خبرې دې زده دي، بیتونه او اشعار دې زده دي، انګریزي الماني او فرانسوي ژبې دې زده کړي دي، د خلکو سره په کاف او لام خبرې کولای سي، د خبرو کولو مودرن الفاظ دې زده کړي دي، په مجلسو کې د خلکو عیبونه او د هغو نیمګړتیاوې ښه بیانولی سي، په تجارتي کارو کې چسپانده او چالاکه یې، مګر قرآن مجید کلام الله دې نه دی زده. خیر، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر عرش لاندې سر پر سجده کښېږدي، او د الله جل جلاله د طرفه ورته وفرمایل سي، یا محمد ارفع راسك سل تعطى واشفع تشفع، سر دې راپورته کړه او غوښتنه کوه، هر څه درکول کېږي، شفاعت کوه، شفاعت دې قبلېږي. رواه البخاري. اوس دې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درجه او مقام ولیدل چې پر خپل رب عز وجل څونه ګران دی، خو ما او تا په دې دنیا کې د ده علیه الصلاة والسلام مقام نو پیژندلی، هلته به د خپلو ځانو څخه شرمېږو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به ووایي، یا رب د حساب د شروع کېدلو غوښتنه کوم. نو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عزت او احترام په سبب حساب شروع سي،
دغه د قامت او هيبت د ورځ شفاعت شفاعه العظمى ویل کیږي. مگر د حساب تر شروع کېدلو د مخه دوه ډیر مهم کارونه کیږي چې اول کار یې ډیر خوش او شایسته دی چې هغه په انسانانو د کالو اغوستل دي. لسوالی که د نارینه د پاره وي که د ښځو د پاره ډیر سخت او د شرم ډک کار دی. موږ ټول که څه هم ګناهکاره یو خو لڅ نسو ګرځېدلی. غواړو چې کالي واغوندو نو اول هغه څوک چې کالي په اغوستل کیږي هغه ابراهیم علیه السلام دی او بیا په رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کالي اغوستل کیږي او بیا په ترتیب په نورو خلقو کالي اغوستل کیږي او د هر چا کالي به د ده د ایمان پر اندازه وي. اوس نو ته د ځان په باره کې فکر وکړه چې کله به کالي در باندې واغوستل سي څونه به وځنډول سي. ته به پر خپل شاوخوا خپله کورنۍ او نورې کورنۍ وینې چې په ټولو کالي اغوستل سوي دي او ته تر اوسه پورې لڅ یا لڅه پاته یې. هغه خور دې فکر وکړي چې دلته په دنیا کې د ستر او حجاب سره بې پروايي کوي او داسې لباسونه اغوندي چې د مسلمانې ښځې سره نه وړ وي نه لایق، په هغې به د قامت په ورځ کله کالي واغوستل سي. هغه ښځه چې په بازارو کې د حریت او آزادۍ په نامه شل دیرش کاله لس مخ ګرځي په هغې به د قامت په ورځ څو کاله وروسته کالي واغوستل سي او دغه کالي به ستا تر کومه ځایه پورې وي. په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې روایتوي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: زه بدوم او په خوب کې مې لیدل چې خلق پر ما عرضېدل یا و ما ته خلق راښکاره کېدل چې دوی کمیسان اغوستي وه، خو د چا کمیس به تر ځیګره رسېدلی و، د چا کمیس به تر نو پورې رسېدلی و او نور به لس و، د چا کمیس به تر دغه هم لږ کښته و. او عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه مې ولیدی چې دونه اوږد کمیس یې اغوستی و چې پسیس کېدی. اصحاب کرام وویل: د دغه کمیس تاویل او ترجمه دي په څه شي سره وکړل؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: جن. رواه مسلم. وروره او خوري، اوس نو ته فکر وکړه چې ستا کمیس به تر کومه ځایه پورې وي. نن ورځ څه قسم لباسونه اغوندې؟ په کومه اندازه د دین مراعت کوي؟ دغه کمیس به هم ستا د دین پر اندازه په تا اغوستل کیږي. هلته به داسې کسان وي چې یوه ټوټه به یې په غاړه کې وي او نور به لس وي. دا ځکه چې په دنیا کې د ده دین پر دغه اندازه و. خو هلته به داسې کسان هم وي چې پس له اصحاب کرامو څخه فورا کالي په اغوستل کیږي. ته د دغو کسانو خوشحالۍ ته فکر وکړه. اوس نو ته ووایه، ته خپل ځان په کومه ډله کې بولې؟ او دوهم کار چې د حساب تر شروع کېدلو د مخه کیږي ډېر بیرونکی او وارخطا کوونکی کار دی. هغه دا چې حساب تر هغو نه شروع کیږي څو جهنم را حاضر نه کړل سي. هو، اوس خلق و دوزخ ته نه ور اچول کیږي. دا د عذاب وخت نه دی، بلکې دا پر جهنم د عرضېدلو وخت دی. الله جل جلاله د سورة الفجر په درویشت او څلیرویشت نمبر آیاتو کې فرمایي: وجیء یومئذ بجهنم یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرى. یعنی د قیامت په ورځ به جهنم راوستل سي. په دغه ورځ به انسان پند واخلي، هغه خپله بې پروايي به ورپه یاد کړي. په دغه وخت کې به پند اخیستل دته کومه ګټه او فایده نه ورسوي. کافر او ګناهکار به په دغه ورځ پوسی چې زه په غفلت او غلطا کې وم. مګر دغه پوهېدل به څه فایده ورسوي؟ ځکه کار تر کار تیر سوی دی. هغه کارونه چې په دار العمل یا دې دنیا کې کیږي هغه په دار الجزا یا په آخرت کې کله کېدلی سي؟ دا به نو دغه کافر او مجرم په پښیمانۍ سره وایي: یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. دغه کافر یا گناهکار به وایي: کشکې مې دغه د آخرت د ژوند دپاره د مخه لا
سنیکی او حسنات را لیږلی وای. همدارنګه الله جل جلاله د سورة الكهف په ننیوي او سلم نمبر آیاتو کې د دغه جهنم د راوستلو یا حاضرولو په باره کې فرمایي: ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. او پوبا کړل سی په شپې لیکش نو موږ به ټول مخلوقات د جزا د پاره را جمع کړو، او په دغه ورځ کې به د بیری او هیبت د پاره و کافرانو ته جهنم نږدې ښکاره او را د مخه کړو. دلته په دغه آیات شریف کې یوازې کافران په دې سبب یاد کړل سو چې اصلا دوزخ د دوی د پاره جوړ شوی دی، کده د محشر پر میدان خو کافران او مسلمانان ټول ولاړ. الله جل جلاله د سورة الفرقان په 12 نمبر آیات کې د دغه جهنم په باره کې فرمایي: اذا راتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. یعنی کوم وخت چې کفار دغه اور د لری ځای څخه وویني نو دی به دغه اور لره خټهاري او غړمبهاري واوري. دوزخ به په ډیر جوش او خروش را رهوي، او د اور څخه به د ډیر شدت په سبب بیرون کې اوازونه پورته کیږي. الله جل جلاله دې موږ او تاسې ځینې وساتي. بیا هم الله جل جلاله د کفارو او د دغه اور په باره کې د سورة الشورى په 15 نمبر آیات کې فرمایي: وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. او وینه به ته دوی چې په داسې حال کې پر دغه اور ارزیږي چې بیرېدونکي به وي د ذلته. دوی به دغه اور ته په پټه کتنه سره ګوري، یعنی د یوه ډېر بیرېدونکي مجرم پر ډول به د ډېرې بیرې، ذلت او پښیمانۍ د سببه په کښتو سترګو سره ګوري. ښه متوجه سه، دا قرآني دقیق تعبیر دی. وایي دغه مجرمان به د بیرې، ذلت او پښیمانۍ په لوړو او مخامخ سترګو سره نسي کتلی، بلکې خپل مخان به یې پټ کړي وي او د سترګو تر کنجانو به ګوري. آیا دا چې یو انسان په دې دنیا کې د الله جل جلاله څخه وبیریږي تر دغه نه دی ښه چې د قیامت په ورځ شرمنده، ذلیله او په بیره کې ولاړ وي؟ په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې روایتوي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: یؤتى بجهنم یومئذ لها 70,000 زمام مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها. يعني د قامت په ورځ به جهنم راوستل سي، او هغه لره به 10,000 قیزی وي، او د هر قیزی سره به 10,000 ملایکی وي راکشوي به. اوس نو ته د جهنم په باره کې فکر وکه، 10,000 قیزی او د هر قیزی سره 10,000 ملایکی، او دغه ټول ملایکه د دې لپاره دي چې جهنم په کنټرول او اداره کې وي. ځکه الله جل جلاله د جهنم په باره کې فرمایي: تکادو تميزو من الغيظ. نږدې به وي چې دغه دوزخ د قهر او غضب د سبب ټوټې ټوټې شي. ځکه د جهنم وظیفه او عبودیت دغه دی چې دغه مجرمانو ته عذاب ورکي ویسوځي، او ملائکه غواړي چې پر دغه اور تسلط او سيطره ولري. اوس پوسوي چې د جهنم د ادارې او سيطرې د پاره څو ملائکه مقرره دي، او یا زره قیزه، او پر هر قیزه او یا زره ملائکه، یعنی او یا زره ضرب او یا زره مساوي 4,900,000,000 ملائکه جهنم راکشوي او اداره کوي. زما په ګومان نن ورځ به د ټولې نړۍ د انسانانو شمیر هم د دغه په شاوخوا کې وي. ښه، جهنم راوستل سو، اوس چیرې ښول کیږي؟ قرآن مجید دغه کیفیت هم راته بیانوي. هغه دا چې خلق یوه پراخه دایره درول کیږي، او جهنم د دوی په منځ کې ښول کیږي. دغه بیرونکې منظره دې په فکر کې در وګرځوه. جهنم په مابین کې دی، او د هغه څخه د سرکښ او طوفانی دریاب د سپو په شکل د بڅرکو پر لپسې څپې راغورځي. مګر دغه د بڅرکو څپې توري او تاریکی دي.
د دغه سپو یو بسر کی د ولوی قصر یا لوی تعمیر پر اندازه دی. الله جل جلاله فرمایي انها ترمی بشرر کالقصر، بشک دغه د دوزخ اور په داسې بتور کو سره وشتل کوي چې هر یو به لوی قصر یا لوی بنگله دونوي. نو جهنم به دغه لوی لوی بسر کی غورځوي او ملایکو به ټینګ نیولی وي. خلق به د ډیری بیر څخه پر خپلو پښو نسی درېدلی، نو به پر زنګنو سي، یعنی نه به سم کښېنستلی سي او نه به په ولاړې د درېدلو قدرت لري، نو به پر زنګنو وي. الله جل جلاله فرمایي فوربک لنحشرنهم والشیاطین ثم لنحضرنهم حول جهنم جثیا، یعنی پس قسم دی پرب ستا چې خامخا به موږ دوی او شیطانان ټول سره جمع او یو ځای کړو، او بیا به خامخا دوی ټول د دوزخ پر شاوخوا په داسې حال کې را حاضر کړو چې د ډېر حیبت څخه به پر ګونډو پراته یا ناست وي. وترا کل امت جاسیه، او ای کتونکې ته به په قیامت کې هر امت پر زنګنو ناست ووینه، تر داسې اندازې چې په قرآن مجید کې د یوه کامل سورت نوم سورت الجاسیه دی، یعنی خلق پر زنګنو ولاړ. ښه، په دغه وخت کې انبیاء علیهم السلام چیرې دي او څه کوي؟ ټول انبیاء علیهم السلام یوه جمله وایي، یا ربی سلم، یا ربی سلم. خو یوازنی نبی چې د دغه جملې په بدل کې بله جمله وایي هغه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دي چوائي، يا ربي أمتي أمتي، يا ربي أمتي أمتي. اوسنو تا دا ذان فبارك فكر وكا چو پا داغ طول حالات او واقعات كي بتا دا كمي دالي سخي، كتا هغا توكي چو المنزون دي كول، كتا هغا توكي چو زكاة دي پراور كاو، كتا هغا توكي چو دا هر چا دا حقوق مراعات دي كاو. هغه کسان چې ستا تر لاس لاندې دي، که نوکران دي او که دي د کور ښځې دي، پر هغو دي ظلم نه کاوه. که ته هغه څوک یې چې په هر کار کې دي الله جل جلاله حاضر او ناظر باله، او د هغه عز و جل څخه بیرېږې. که ته هغه څوک یې چې نور مسلمانان ستا د شر څخه خلاص او په امان وه، نو دغه اور او بیرې ستا دپاره نه دي، بلکې تا ولیدل چې د حساب ورځ ټوله بیره او وارخطایي نه ده. د مسلمانانو او صالحه بندگانو دپاره د 50,000 کلو په بدل کې د 2 رکعتو د لمانځه پر اندازه ده، او بیا ستا رب ته د عرش، او بیا ستا رب ته د عرش په سایه کې ودرولې. او نور هم متوجه سه چې ستا رب ستا په باره کې د سورة الانبیاء په 102-103 نمبر آیاتو کې فرمایي ان الذين سبقت لهم منا الحسنى اولئك عنها مبعدون، یعنی بشک هغه کسان چې دوی ته زموږ د طرفه ښه مرتبه عبادت او ښه عمل ورکول سوي دي، دغه کسان به د دوزخ څخه لرې کړل سوي وي. لا يسمعون حسيسها وهم في ما اشتهت انفسهم خالدون، يعني د دوزخ د لمبو رغبه نه اوري، او دوی به همیشه په هغه نعمتو کې وي چې د دوی نفسونه غواړي. لا يحزنهم الفزع الاكبر وتتلقاهم الملائكه هذا يومكم الذي كنتم توعدون، يعني دغنه كان او صالح انسانان به دغه ډیره لویه بیره نه غمجن کوي، او د دوی د استقبال په وخت کې به ملایکې دوی ته وایي دا ستاسې هغه ورځ ده چې ستاسې سره په دنیا کې وعده سوې وه. اوس نو ته د ځان په باره کې فکر وکه، آیا هغه حال دې خوښ دی چې د دوزخ پر شاوخوا پر زنګنو ولاړ یې، او که د مؤمنانو سره ولاړ یې نه دوزخ وینې او نه یې غږ اورې، او ملایکې درته وایي وګوره په جنت کې ستا ځای هغه دی؟ ورونو ښه متوجه سي، مؤمنان جنت ته ننوځي خو جهنم یا دوزخ نه ویني. دا نور معلومیږي چې د دوزخ اور څنګه او څه قسم دی، لکه اوس چې د دوزخ اور نه دی در معلوم، د غرنګه یې په قیامت کې هم نه ویني، حتی آواز یې هم نه اوري. الله جل جلاله فرمایي لا يسمعون حسيسها، حسيس پیژني چې وسې ته وایي.
هغه سپی یا شرموش چې پر انسان حمله کوي او غرژی وي دغه غرژی ته حسیس ویل کیږي او ځینې وختونه دغه غرژی انسان ډیر بیروي نو الله جل جلاله په مؤمنانو دغه د دوزخ آواز هم نه اوري ورونو د حساب د ورځې حالات که ښه دي که بد ستاسې په اختیار کې دي بیرې او وارخطایي ته ضرورت نسته څه چې دې خوښ وي هغه اختیار کړه د قیامت 50,000 کاله ورځ د دوو رکعتو د لمانځه پر اندازه د عرش الرحمن سایه د اور څخه لریوالی غواړې او که هغه اوږده ورځ خولې ګرمي وارخطایي بیره او پر زنګنو ولاړه غواړې خو هلته نورې درې ډلې هم سته چې الله جل جلاله محترم ورونو څرنګه چې فتنه پای ته ورسېدل زموږ پاته بحث به په راتلونکې دوهمه فتنه کې واوري ان شاء الله تعالی وما توفيقي الا بالله وهو السميع العليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته